ويقين سقه الله تعالى. بسم الله الرحمن الرحيم. د شمشاد نړیوال لاریو ټلویزیون قدرمنو لیدونکو د دینی لارښوونې د خپرونې مینهوالو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. خدای دې کړي تر دې دمه روغ جوړ خوشحاله او د خپرونې سره اوسئ. قدرمنو لیدونکو همدا شیبه تاسې دینی لارښوونې خپرونه د شمشاد نړیوال ټلویزیون څخه په ژوندۍ بڼه ګورئ او همدارنګه له شمشاد راډیو څخه په ژوندۍ بڼه اورئ. محترمو لیدونکو، زموږ د نننۍ خپرونې موضوع ده ملي ارزښتونو ته درناوی. خوشبختانه د همدې موضوع د ښه تشریح لپاره سره په سټوډیو کې لیدل په څیر نن بیا هم محترم الحاج مولانا سمیع الله ریحان صاحب راسره دی. کور دې ودان وي چې له ځانه سره یې لرو. قدرمن لیدونکو، تاسو هم همدا شیبه کولی شئ د خپلې خپرونې سره اړیکه ونیسئ او د موضوع په اړه د خپلو پوښتنو ځوابونه له قدرمن ریحان صاحب څخه ترلاسه کړئ. هغه محترم اوریدونکي چې همدا اوس د شمشاد راډیو اوري، کولی شئ په دې شمېر اړیکه ونیسئ: 0 شپږ اتیا شپږ سوه یوولس شپږ سوه یوولس. ریحان صاحب، درته خره غلاس ویم ستړي مشي، هر کله راشي. مننه کوم قدرمن سیرت صاحب، خوشحاله او سوکاله اوسي. ریحان صاحب، یو ورو سره ټلیفون په کرخه دی، هغه اخلو بیا به راشو خپرونې ته. السلام علیکم ورحمت الله. څوک له کوم ځایه؟ مهرباني پوښتنه وکړئ. بلا پوښتنه خو نه لري. سمه ده، ستاسو پوښتنې مونږ واخیستې او د ریحان صاحب شخصي نمبر به زموږ تخنیکي همکاران درکړي. ریحان صاحب، راځو خپلې موضوع ته. موضوع مو د ملي ارزښتونو ته درناوی، که په سر کې په دې رڼا واچوي چې یوې اسلامي ټولنې ملي ارزښتونه څنګه تعریفولی شو. الحمدلله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى اله وصحبه ومن والاه، اما بعد. سیرت صاحب محترم، تاسو ته او خپلو ګرانو همکارانو ته، په هیواد کې او د هیواد نه بهر ټولو درنو لیدونکو ته او خصوصا خپلو مینهوالو ته نبوی تحفه وړاندې کوم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اسلامی ټولنه با ارزښت ټولنه، اسلامی ټولنه پرمختللې ټولنه، اسلامی ټولنه ټولې دنیا ته منلې شوې ټولنه، اسلامی ټولنه هغه ټولنه چې په هغې کې د هر چا حقوق محفوظ وي، دا د اسلامی ټولنې غوښتنه ده. دغه غوښتنه به څوک په ځای کوي؟ هر هغه څوک، قدرمن سیرت صاحب، چې هغه په دې جامعه او په دې ټولنه کې اوسیږي، نو هغه به خپلو اسلامی او ملی ارزښتونو ته درناوی لري. که درناوی ولري دا خلک د کامیابۍ په طرف ځي، که درناوی ونه لري دا خلک د ناکامۍ په طرف ځي. درناوی څنګه تعریفولی شو؟ ستا سوال دا و. درناوی داسې تعریفولی شو چې په اسلامي ټولنه کې، یا په بل عبارت باندې، یو ملک، یو وطن چې هغه خپل جغرافیایي موقعیت او حیثیت د هغې معلوم وي چې د دې ځای نه تر دې ځای پورې دی، نو په هغې کې چې کله یو حکم صادریږي یا په هغې کې یوه فیصله کیږي او په هغې باندې ټول وګړي راغونډ نه شي، نو هغې ټولنې ته موږ پرثباته ټولنه نشو ویلی. کله چې یوه ټولنه پرثباته ټولنه وي، نو دا په هغه وخت کې او په هغه صورت کې کیدلی شي، قدرمن سیرت صاحب، چې په هغې کې ملي ارزښتونو ته درناوی ولرل شي. او ملي ارزښتونو ته درناوی د هوبهو د اسلامي ټولنې د اسلامي ټولنې حکم دی، د اسلام اساسات دي. لکه اله العالمین جل جلاله د صفا او د مروه په رابطه باندې فرمایي: ان الصفا والمروه من شعائر الله. دلته مسجد، مدرسه، مقبره، مکتب، پوهنتون، د مسلمانانو د اجتماع ځای، په یو ملک مروج قانون، دغه کم چې داسې وي چې هغه ټولې ټولنې ته یو سان رسیږي او د چا شخصي ملکیت نه وي. د رئیس جمهور، د هغه د معاونینو، د بل چا، دا شخصي مفاد دپاره نه وي، بلکې د ملي ارزښت دپاره او د ملي یووالي دپاره هغه استعمالیږي. نو په دې باندې د دې ټولو وګړو یو قسم عمل کول او هغې ته درناوی کول دا ضروري دي. مننه ریحان صاحب، هم اړیکه لرو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. السلام علیکم ورو جوړ په خیر. خوشاله اوسه، مهرباني. زه د مولای ته مې پوښتنه لرم، چې نو دغه پوښتنه. مهرباني. او دا
نو چې ماشوم وشي دا یې چې کار پرې ګناه لري او که کله کې ورته د سر ویښته ښه مهرباني بله پوښتنه او بله پوښتنه زما دا ده چې مور مې ده ډېره ضعیفه ده دا زنګونه ده چې هغه شوي دی ډاکټر صاحب ورته وویل چې په کښې ناستو مونځ وکړه دا آیا مونځ کېږي که نه کېږي په کښې ناستلو بله پوښتنه سمه ده ستاسو پوښتنې مونږ واخېستې خپرونه ګوره ریحان صاحب راسره دی په دې اړه معلومات درکوي مخکې ریحان صاحب راځو ملي ارزښتونو ته احترام د ټولنې په ثبات کې څومره رول لرلی شي ما وړاندې هم وویلې ګورئ ټولنه که کله موږ د ټولنې د ثبات خبره کوو نو په ټولنه کې ثبات اله راځي چې ملي ارزښتونه په هغې کې خوندي وي که چیرته ملي ارزښتونه په ټولنه کې خوندي نه وي او هغې ته احترام خلک ونه لري نو بیا دغه ټولنه یا اجتماع یا دا وګړي یا دا ولسونه یا دا قومونه یا دا خلک چې دلته اوسېږي نو دوی کې به ټول عمر اختلافات موجود وي وجه د هغې څه ده وجه د هغې دا ده چې دوی خپل ملي منافع په شخصي منافعو باندې برترې نه ګڼي بلکې شخصي منافع په ملي منافعو باندې برترې ګڼي کله چې یو سړی خپلې شخصي منافع د ټولنې د منافع نه قربان کړي بیا دا ټولنه د کامیابۍ طرف ته ځي او که چیرته په ټولنه کې شخصي منافع مخکې وي په نسبت د ملي ارزښتونو ملي اساساتو او ملي غوښتنو د هغې وجه نه ورته شخصي خبرې خپلې وړاندې وي نو دغه ټولنه بیا ثبات په سترګو هم نه شي لیدلی دی به ټول عمر بې ثباتۍ ته روان وي ځکه په کور کې کورکۍ جوړېږي کله چې په کور کې کورکۍ جوړ شي هلته مشکلات پیدا کېږي که چیرته کور یو کور وي ټول وګړي یو قسم رفتار کوي ټول وګړو ته یو رقم حقوق ورکول کېږي او ټول خپل ملي او اسلامي ارزښتونو ته په کامله توګه باندې درناوی ولري نو بیا به دا ټولنه د ثبات طرف ته ځي یعنې زه ویلی شم چې ملي ارزښتونو ته احترام د ټولنې په ثبات کې 100% رول لري که چیرته احترام ورته ونه شي ټولنه د ثبات طرف ته نه شي تللی مننه ریحان صاحب بیا هم اړیکه لرو له هرات ولایت نه السلام علیکم ورحمت الله زموږ غږ اورئ که زموږ غږ اورئ مهرباني پوښتنه وکړئ فکر کوم دوی اړیکه هم نیولې ده خو خبرې نه کوي ریحان صاحب بیا هم راځو خپلې موضوع ته آیا مسلمانان په دې مکلف دي مخکې مې په تاسو رڼا واچوله لکه څنګه چې خپل اسلامي ارزښتونو ته درناوی لري همداسې مکلف دي چې خپلو ملي ارزښتونو ته درناوی ولري په اسلامي ټولنه کې باید ارزښتونه د اسلام سره په ټکر کې نه وي بله لکه څنګه چې د افغانستان د اساسي قانون ماده هم دا ده چې هېڅ یو قانون به د اسلام د مبارک دین د مبین دین سره په ټکر کې نه وي بله نو داسې ارزښت او داسې قانون او داسې یو خبره به نه پلي کېږي او نه به هغه عملي کېږي چې هغه اسلام سره په ټکر کې وي او کله چې د اسلام سره په ټکر کې نه وي نو دغه هم دغونه ضروري ده لکه څنګه چې اسلامي اساساتو سره احترام ولري دې ته احترام ولري وجه دا ده چې یو دا د سړي امنیت تضمینوي دا د سړي شخصیت تضمینوي دا د یو ملک بقا تنظیم دغه کوي تضمینوي دا د یو ملک آینده تضمینوي نو کله چې دا تضمینوي د دې دپاره ضروري دا د سیرت صاحب محترم شي دې ته به خلک په همغسې احترام باندې قایل وي لکه څنګه چې یو انسان دیني مقدساتو ته په احترام باندې قایل وي هغه هم فرضیت د ده جوړېږي او دا د فرضیت جوړېږي ګورئ ابراهیم علیه الصلات وسلام لومړی د حرمینو شریفینو دپاره د امن دعا کوي کله چې د امن دعا وکړله هغې پسې نورې خبرې مبارکې بهیې کوي الهو العالمین هغه قبلوي هلته چې امن موجود دی ټول خلک په یو قانون او په یو لار باندې روان دي او هغې د خپل قانون احترام کوي او هغې ته درناوی لري نو په دغه کې ستونزه نه وي د هغې خلکو دپاره د هغې زندګي هم جوړه ده دلته افراد تفری ده څوک یو څه وایي څوک بل څه وایي څوک بل څه وایي څوک بل څه وایي خوري هم دلته سکي هم دلته اغوندي هم دلته ماش هم دلته اخلي کور هم دلته دی زندګي هم دلته ده ژوند هم دلته دی او بالاخره مرګ هم دلته دی هر چېرته چې مړ شي مرګ هم دلته دی خو د هغې باوجود خپل شخصي منافع د ملي منافعو نه برتري ګڼي نو ځکه خو دا ټولنه ناکامۍ طرف ته روان ده او د اشخاص د ناکامۍ طرف ته روان مننه ریحان صاحب بیا هم اړیکه لرو السلام علیکم ورحمت الله ستاسو غږ راځي مهرباني پوښتنه وکړئ دا کار ګناه دی او نه او بل دا پوښتنه مې کوله چې
دا ګناه دی یا نه کله چې تاسو سره په تلیفوني اړیکه کې نه مار مو کوم څه خبرې کوم او دوه پوښتنه دا چې زه درته لا تسلیم نه عارف کوم او دا نه په خاطر چې لازم عجب سره ورته شي او خلاص وايي وايي چې دا څه په تاسو دي عبادت نه قبلې یعنی قبلې ورته مې یعنی سمه دا تاسو تقریبا یو پوښتنه مونږ واسه تاسو په ټلي اړیکه کې ستونزه هم و خبرونه ګوره ریحان صاحب را سره دې په اړه معلومات درکړي ریحان صاحب راځو نن سبا کله کله ملي سرور ته د درناوي لپاره د درېدو او نه درېدو خبره مطرح کی بعضی څوک چې باید و درېږي ورته بعضی پکې وای چې باید و نه درېږي ورته شریعت په دې اړه څه حکم کوي په نور دنیا کې په عربي نړۍ کې په اسلامي هیوادونو کې دا د نشیط الوطنی په نوم باندې یادیږي نو کله چې د نشیط الوطنی په نوم باندې یادیږي د دې لپاره ضروری دا ده چې دا د یو قوم د یو ملت د اتفاق د اتحاد په کار دی بله د افغانستان ملي سرود هم په همدې اگر چې دا ډمبقې منبقې ورسره خیر نه دی چې دا سړی ورسره ډمبقې منبقې د خلکو وهلي دي ښه خو دا وه چې د دې سره که چېرته همداسې یو بل داسې یو آواز یو ځای شوی وی چې هغه آواز یو د اتفاق د اتحاد طرف ته خلق تشویقوله او بل طرف ته د دې هغه الفاظ د داسې طریقې سره لوستل کېدل چې خلق ور باندې پوه شي نو دا د اتفاق د اتحاد منظر دی د دې ته ودرېدل دا په دې معنا دی چې دا ملي سرود په احترام چې دا خلق وایي چې ودرېږئ تاسې دلته د ملي سرود احترام نه د ملک احترام دی د ملک د بقا احترام دی د اتفاق او د اتحاد احترام دی اگر چې ځینې خلق چې په دوه ټکو خبر نه وي دوه ټکي سبق ویلې نه وي په یو مجلس کې وي هغه به ناست وي ځان هلته بزرګ بزرګ کوي تنخواه د دې دولت اخلي تنخواه د دې وخت اخلي لس ځای تنخواګانې خوري لسو دفترونو کې وي خوري د دې دفترونو موټرو کې د دې دفترونو ګرځي او بیا چې کله د ملي سرود خبر راشي بیا په سر باندې څادر واچوي که ته دونه بزرګ یې ورشه په خانقاه کې کښېنه بیا خانقاه ځانته جوړه کړه خانقاه کې کښېنه د صلح شورا کې پیسې اخله د علماو په شورا کې پیسې اخله نورې چې چېرته په مخه درغلي هغه وهه په رشوت باندې اسره مه کوه او بیا چې د ملي سرود خبره راځي یاره دې ته ودرېدل ښه نه دي څوک وایي چې ښه نه دي ورته تاسې وګورئ د حرمینو شریفینو امامان چې کله د هغوی یوم الوطني وي د سعودي یا د مصر علما د اسهر چې هغه یوم الوطني وي یا دارالعلوم دیوبند علما چې د هغه یوم الوطني وي یا د نورو ملکونو چې هغه یو ورځ خپله لري او په هغې کې یا یو محفل لري او په هغې کې دا شی د هغوی د خپل ملک هغه نشید الوطني هغه پکې نشریږي نو هغې ټول د هغې په احترام باندې ودرېږي د هغې احترام کوي د هغې حکمران وي هر څوک ودرېږي یو زمونږ په دې ملک دا دی چې د عالم او د غیر عالم فرق نشته دلته ټول مولیان دي بس چې چا برید خریلي دي برید خریلي دي او هره ورځ یې تازه تازه خری او سپین پټکی په سر کړی دی یا سپینه خولۍ په سر کړی دی هغه دلته ملا دی هغه دلته عالم دی خلکو هغه محراب کې کونه په منبر باندې کېنولی هغه دې ته نه ګوري چې زما د ملک اساسات شی دي زما د ملک ملي ارزښتونه شی دي زما د ملک اصول شی دي زه به د مثال په ډول درته وایم دلته ګوره قدرمن سیرا صاحب ډېر حکومتونه تیر شوي دي د شریعت په نوم باندې هم حکومتونه تیر شوي دي هغې حکومتونه هم دلته خپله ورځ لمانځلې ده تاسو وګورئ آرشیف کې به دا پرته وي هغه هم خپله ملي ورځ لمانځلې ده حتی راوتي دي خلک د دریشو سره وځي هغې د پټکو سره راوتي خپل ورځ دا ټوله دنیا ته یو مظهر دی چې موږ څوک یو موږ د خلک نه یو نن دا ټوله دنیا موږ پورې ولې خاندي خو د دې وجه نه موږ پورې دا ټوله دنیا خلک خاندي هغه وای ولا په دې ملک عالم نشته هغه وای ولا په دې ملک مجاهد نشته هغه وای ولا په دې ملک هوښیار سړی نشته هغه وای ولا په دې ملک متفکر نشته هغه وای ولا په دې ملک داسې خلک نشته چې دې ملک سره مینه وي او دا حقیقت دی ولې د هیڅ یو مولا د خلینو بجیر دا وانه په نور ملکونو کې چې هغه د خپل ملک خلاف خبره وکړي د حرمینو شریفینو امامان د پیغمبر په جانماز باندې ډایرک ولاړ وي د پیغمبر په منبر باندې ډایرک ناست وي ډایرک نه وي بالکل ډایرک هلته ناست وي په هغه منبر باندې او خپل حکمران یادوي د حکمران پسې سپکه خبر نه کوي خپل حکمران یادوي او حکمرانان بزرګان هم نه دي ټولې دنیا ته معلومه دي چې حکمرانان بزرګان هم نه دي د اماراتو حکمرانان وګورئ بزرګان خو نه دي کنه چې بزرګان دي خو هغه یادوي علمای ټول یادوي قاري صاحبان ټول یادوي هغه یادوي یو زمونږ په ملک الف بیتی به ویل نه وي دا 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 مولیان دي دا دا د ملي سرود مخالف دي او دا د دې مخالف دي او دا د جلسې مخالف دي او خریم بیا د عمل ریحان صاحب ستونزه سره چې زمونږ بعضي علما سبق نه پوهیږي سبق نه دی ویل سبق نه دی ویلی په واسطه مقرر شوي دا اوس په دې شورا علما کې داسې خلک مقرر شوي دي چې پاو خبر نه دي بله په دې باندې خبر نه دي چې شریعت څه معنی او دین څه معنی او اصول څه معنی نه د ملک د ګورئ دا ملک په موږ حق لري دا ملک زما ملک دی پردي ملک کې د څلوېښت کاله تېر کړه چا پکې پرېنښودې وی وهلې وی ډبولې د محراب نه هم رالې کړې جانماز نه هم رالې کړې مدرسې دې مورته جوړې کړې پکې پرېنښودې بیا دې هم پکې نه پرېږدي بیا دې هم پکې نه پرېږدي راځه د خپل ملک ولې نه جوړې د خپل ملک په همدې جوړېږي په اتفاق او اتحاد باندې دا وطن افغانستان دی بله
الفاظ دي دا وطن افغانستان دی بیا پکې او دا کور د هر افغان دی وقت د هر افغان کور دی چیرته چې موږ شي را روان دلته بل چیرته څوک نه پریدي ارز داده چې زمنګ شریک کور په هغه صورت کې دی چې موږ ملی ارزښتونو ته احترام افسوس په هغه مولیانو باندې کوم افسوس په هغه مولیانو افسوس په هغه مقتدیانو باندې کوم چې د جمعې په ورځ ورته مولا لګیای په منبر باندې ناستی او ملی ارزښتونه ټکوي د ملک اساسات ټکوي د ملک هغه استی ټکوي د ملک تمامیت ارزی ټکوي او د ورتنا سو د دې مولا په سی به مونږم کوي هغه مولا مفسوس ته دغه په علمیت مفسوس ته او دغه په دغه نسوارانو مقتدیانو باندې مفسوس ته چې د ورتنا سی په اول سب کې ناشته او جمونه د نسوارو نه ډکړي د شنو د تورو نسوارو او پاو بو باندې خبر نه چې د خپل امام ته وجدات سره لګي اس برای خدا په دې ملک باندې مونږ قرباني ورکړي په دې ملک په سرحداتو کې زمنګ د ابا او د اجداد ویني توي چوي دي او هر ورځ په دې ملک قرباني ورکو نن زمنګ دا وس چې ما ته عدالت ناشتي زمنګ تنکی زلمی په دې باندې ویني توي بله دا غوینه قربانې توي هر څوک چې د افغان پرامه باندې هر طرف ته چې د افغان پرامه باندې خلکو زمنګ ترمن د بیتفاقی تیګرا غورځولې دا منګه پاره بیتفاق بله او خلک منګه ترغه لاس ناخلي چې منګه خپل ملی اساسات او خپل ملی مفادات او احترامونه لرو یو د حقینه ملی سرود د ملی سرود لپاره ودریدل دا هیڅ ناروان دي دا روا دي او هیڅوک دانش ثابت اور دلته څوک ډول تنه ودرېږي سوري تنه ودرېږي دلته یې د پاره ودرېږي چې دا ملک واقعیت دی په هر مجلس چې ناس وي پاغه کې تاجک وي ازبک وي هزاره وي عالم وي امی وي نسوار وي غیر نسوار وي ځوان وي سپنګری وي سیګریټي وي چرسی وي عرب علاچی وي دا چې څونه په دې مجلس کې ناس وي کې بهرني سفیران پکې ناس وي دا چې ناس وي دا ټول د افغانستان دی د شیر په دغه باندې ودرېږي نشي د وطن باندې ودرېږي دا د اتفاق او د اتحاد مظهر دی او تر څو چې موږ متفق متحد نشو په ولار باندې روان شو دا ملک نه جوړیږي مننه رحم سبه هم اړیکه لرو السلام علیکم ورحمت الله زموږه غوړې ورور خوشاله اوسه ورور پاړیکه کې د لږه سونځه د کلخ خپل ځی تغییر ورکیا او پښتنو کې مهرباني یاره تر اوسه خو د اواز سم نه راځي بند راځي سمه ده ستاسو پوښتنه موږ وخت خبرونه ګوره ریحان صاحب په دې اړه معلومات درکوي مخکې ته مخه ریحان صاحب راځو ملي بیرغ ته راځو ملي بیرغ چې د یو هیواد او ملت د پیژندنې او افتخاراتو یو سمبول وي احترام یې څومره لازمي دی په عوام باندې دا د ملک په هغه دغې کې راځي د ملک د یو وطن په افتخاراتو کې او د هغې په اساساتو کې او د هغې په ملي دودونو کې راځي یو ملک چې خپله جنډه لري دا د هغې یو نښان دی اوس حج ته چې دا خلک تللي دي د افغانستان حجان به د افغانستان په جنډه معلومېږي هلته خو ټول احرام کې دي ټول په احرام کې دي او ټولو ښځو سپین ټیکري سر کړي څوک څه پېژني چې دا څوک ده هلته په هر ځای کې بیرغ د یو چا د ملک او د هغه د اتفاق د اتحاد سمبول دی خو په ډېر افسوس سره چې زموږ په ملک کې اوس هم لا خلکو د خپل ملي بیرغ په ځای باندې نور بیرغونه جګ کړي دي او یا نور بیرغونه جګوي د ملک د پاره یو بیرغ دا کافي دی د قرآن آیات پکې لیکل شوی نقشه پکې جوړه ده محراب او منبر پکې جوړ دی دا پکې شته که نه رنګونه یې درې دي واقعیت دا دی په دې کې ستونزه مشکل نشته هغه خلک چې د خپل بیرغ سره وران دي او دا ملک خونیم دا خلک به هم دنیا کې ذلیل هم به دی په آخرت کې ذلیل ګورئ هر څوک چې یو چیرته اوسیږي هغه یو علامه لري او د هغې دپاره احترام پکار دی از برای خدا نور خلک نور ملکونه او نور قومونه هغه د خپلې جنډې دپاره په لسګونو ورځ باندې په تالاره بندوي او ته د خپلې جنډې په خپله احترام نه کوې او رهبر هم ځانته وی قومندان هم ځانته وی وکیل هم ځانته وی وزیر هم ځانته وی روپۍ دې هم دلته پیدا کړلې باور وکړه د لوبیا او د دالو نه د بغیر بل شی په عمر لیدلی نه وو نن هغه خوراکونه کوي چې کوم په تاریخ کې تا په سترګو نه ولیدلې پیاز سره به د ډوډۍ خوړله نوشي جان کوله به د هېڅ نه خبر نه وي همدا ملک چې دا ملک شته چې موږ یو چې دا ملک نه وي بیا به موږ نه یو دا ملک شته چې موږ یو صحابه کرام یو ځل غزا ته تلل د عائشې رضی الله تعالی عنها ټیکری مبارک د هغې جنډه وه څونه احترام یې د هغې کو صحابي سره جنډه لاس کې ده لاس یې لګېږي زر دې بل لاس ته راړئ دا لاس یې لګېږي زر سینې پورې نیسي نن خلک جنډې ته خپل احترام نه لري
حالان کې په دې جنډه کې آیات ده بله په دې جنډه کې نخ ده منبر ده محراب ده د قران کریم آیات پکې راغلي ده دې ته احترام نکوي بیرغ ته احترام ډیر لازمی ده ضروری ده او ملک د هر ملي منافع چې څوک لري هغه ته احترام کول د خلک مترقی راولي د خلک مترقی کیږي د سره ترقی کولای شي او چې دا نه هیڅ ترقی نشي کولای بلنه رهان صاحب رازو خپلو پیسو ته رازو افغانی پیسې هم زمونږ ملي ارزښت ده خو په هیواد کې چې ګورو بهرنۍ پیسې هغه دلته په راکړه ورکړه کې تبادله کیږي خپلو افغانی پیسو نه څوک ګټه نه اخلي آیا له خپلو دغه ملي ارزښت سره خیانت نه ده بیخي د ملک سره خیانت ده وسیرت صاحب محترم د جنډې په ځای چې بجای په موټر کې جنډه ولګی د مړیا کسې لګولې او دغه مړیا کس ته دغونه احترام لري چې دغونه احترام قرآن ته نه لري دغونه احترام جومات ته نه لري دغونه احترام منبر ته نه لري دغونه احترام یو ژوندي عالم ته نه لري مړي ته دغونه احترام لري او په ژوند څوک د چا په کیسه کې نه وي افغانۍ هم همدی سرافان څوک دي دې ملک کې سرافان څوک دي افغانان دي بل ځای نه خو نه دي راغلي که نه سرافان دي که نه څوک چې پیسې اړی راړی تبادله کوي افغانان دي که نه افغانستان خلک دي څوک چې دکان نه سودا کوي افغان دی که نه دکاندار چې سودا ورکوي افغان دی که نه افغان دی نو خو که دا دکاندار د خپل ملي ارزښت ته په ارزښت باندې قایل وي ولې پردی پیسې اخلي څه ضرور چې په دې موږ جنجالونه وکړو دوی ته کمیسونونه وټاکو دې خلکو ته شعور په خپله باندې پکار دی او علما باید دا کار وکړي دا کار علما کولی شي علما یې نه کوي دې برخې ته راځو چې علما څومره مکلفیت او مسؤلیت لري خو د لنډې دمې وخت دمې ته ورځو قدرمن لیدونکو لنډه دمه لرو بیا هم چیرته مزی له خپرونې سره پاتې شي نور خير المرسلين نور أمن وسلام نور حق ويقين سقه الله تعالى قدر من لدنكو بيا هم قراوني تخراغ لي أريك لرو السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله وعليكم السلام مرباني بختناو كي نو چې هغې چې نه راغلی هماغه شی ده هماغه لکه وزیر په اخلاق هماغه ده هېڅ پکې بدلون نه ده راغلی او یو ورور مې ده بشر ورور مې ده مور سره مې چې ځم اوسېږي نو مور ته مې داسې کنزا کوي بد وایي رس وایي او موږ نه کوي چې څومره مونږ باره کښې ورسره غږېږي هېڅ مونږ نه کوي ستاسو پښتنې خورې مونږ واخیستې خپرونه ګوره ریحان صاحب را سره دی په دې اړه معلومات درکوي مخکې ریحان صاحب په پیسو کې غږېدلو او مخکې پیسې ناستې تاسو رڼا واچوله تاسو علماو یادونه وکړه علما څومره مسؤلیت لري علما په ټولنه کې د هر چا نه ډېر مسؤلیت لري بله حکومت که حکومت وي په علماو دی که علما نه وي حکومتي شمې بله دا اوس هم که علماو د دې حکومتونو نه لاس واخیسته د حکومتونو په ورځ باندې خراب دی اګر چې دې علماو ته ښه نظر نه کوي دا بېله خبره ده بله خو ولس د علماو سره دی زما په علماو باندې غږ دا دی افغانۍ زموږ ملي هویت دی بله د دې ملک مروجه پیسې دي او د ټولې دنیا خلک د خپل ملک پیسو ته احترام لري بله تاسو هم د خپل ملک پیسو ته احترام ولرئ بله او داسې احترام ورته ولرئ د نورو خلکو د نورو ملکونو په پیسو کې د هغې د بادشاهانو عکسونه وي زموږ د ملک په پیسو کې د چا قسم نشته صحیح ده عکسونه هم پکې د چا نشته که دی خود یو ځای عکس به پکې وي د یو تپې یا د یو ځای عکس به وي هغه به په پیسو باندې نو دکانداره که ته کلدارې اخلې ته جفا کې بلې پیسې اخلې د بل ملک اخلې ډالر اخلې هره بله اخلې د خپلو پیسو په مقابل کې نورې پیسې اخلې خو ته جفا کې که سراب یې اخلې سراب جفا کوي که هر څوک یې دې ملک ته راوړي هغه جفا کوي دې ملک سره جفا مه کوئ او علما باید د دې په رابطه باندې کلکې خبرې خلکو سره وکړي خلکو ته په وازونو په تقریرونو کې وای تر څو د ملک د ثبات طرف ته لاړ شي حکومتي چارواکو باندې غږ کوم سیرت صاحب بله دی دیم چاته ډالري تنخواګانې نه مقرری داسې وزیران شته دی چې دا اوس هم په ډالرو خلکو ته تنخواګانې مقرری بله نو ته د افغانستان وزیر که ته د امریکا وزیر یې ته د افغانستان وزیر که ته د برطانیې وزیر یې بله ته د افغانستان وزیر که د فرانسې ګوډاګی یې که د بل ملک ګوډاګی یې
که د کوپری هیواد ګوډاګی دلته راغلی ناست دی ناست د افغانستان په چوکرې خوري افغانستانی غذا خوري د افغانستان ډوډۍ تنخوا په افغانستان کې لیو سوټکیس یو نکټۍ کې راغلی او دلته راغلی بیا هم د خپل ملک ته احترام نه لري باید دی د خپل ملک ته احترام ولري غټایټ صغایر علما طلبا حفاظ عوام نرنا زنانا ټول باید د خپل ملک پیسو ته احترام ولري او د هغې کلک حفاظت وکړي ځکه په دې پیسو باندې دی حج ته ځي په دې پیسو دی عمرې ته ځي په دې پیسو د دی علاج کېږي په پیسو باندې دی موټر اخلي په پیسو باندې دی خرید او فروغ کوي او د خپل ملک ټولې معاملې په دې باندې کوي افسوس افسوس په هغه چا باندې چې اوسېږي په خپل ملک خپل ملک ته احترام نه لري مونږ ټول عمر خلک ملامته کوو چې زموږ ملک وران کړی باور کې دا مونږ 99% مونږ خپله وران کړی دی اوس دا ټوله دنیا دې ماته لګیا دا ملک دې وران کولی وران کړم اگر چې ما ته کله ناکله دوستان ووایي د دې خبرو جرات هم څوک نه کوي ته دا جرات کوي ما ویلې اله العالمین جل جلاله دې ژوند راکړي زه به دا حق وایم ځکه دا حق دی او دا باید وویلی شي دا ملک د شهیدانو کور دی د رنډو د کونډو کور دی د یتیمانو کور دی زړه به دې قلم قلم شي په دې یتیمانو باندې سهار نه تر ماښام پورې ولاړ وي په دې لارو کوڅو کې ډوډۍ ته حیران پاتې دی او دې درسته ورځ پردی کرنسي او د پردیو پیسو نه تاوي او پردی پیسو ته دی کوي ما په یو ملک ته مې سفر کړی و سیرس هلته مې صرف ته د افغانۍ ورکړلې ما ویلې دې د ستاسو د ملک د دې ملک پیسې راته راکړه ما ته یې ویلې زه افغانۍ رسمیت باندې نه پېژنم ما ویلې تا په رسمیت نه پېژنم راکړه پیسې زه بیخي تا په رسمیت نه پېژنم ته چې زما د ملک پیسې په رسمیت نه پېژنې زه تا په رسمیت نه پېژنم نو د نورې دنیا په نوره دنیا کې موچی باندې بوټان پالش کوو ته ورته د خپل ملک پیسې ورکنه اخلي وي زما د ملک پیسې راکړه او زموږ په ملک کې الوګان په همدې خرڅوه رومیان په همدې خرڅوه دوکاندار هم همدې ته ناست دی او سراپ هم همدې ته ناست دی مولا هم همدې ته ناست دی مولا امامت کوي کلدارې تنخواګانې اخلي وڅ څه ضرور د بل ملک پیسې هغه په تنخوا کې اخلي څه ضرور ولې د خپل ملک پیسې باید د خپل ملک پیسې دلته مراجعه وي موږ ټول هغه پیسو سره وران یو چې د بل ملک دي موږ د خپل ملک د بل ملک پیسې راځي په یو قانون کې دراشي په یو قانوني چوکاټ کې دې ملک دراشي خو نور د خپل ملک پیسې دا ډېرې مهمې دي سره باید د خپل ملک د پیسو احترام وکړي د وخت بادشاه چاته زرګون ورکړیو زرګون په ځمکه لوېدلی او سړي راغستی او چپ کړی و یو وزیر ورته ویلې ته څونه کوڅه ډب سړی زرګون دې ولوېد د راواسته چپ دی که هغې ویلې کوڅه ډب خو تا غوندې وزیر خو په عقل در کې نشته دی پیسې مې نه دي چپ کړي د بادشاه سلامته کس پکې و هغه مې چپ کړی بادشاه ورته ویلې 2000 نورې مور کړې ته وې ګټلې د بادشاه کس په ځمکه باندې ولوېد او اسلامي حکمران چې وي هغه په مخ د ځمکه باندې سوری وي د الله العالمین جل جلاله فلهذا موږ به سیرت صاحب هغې ورځې په هیله باندې یو چې په دې ملک ټول افغانان د خپل ملک هویت ته د خپل ملک اساساتو ته ملي منافعو ته ملي مشاعرو ته ملي مصلحتونو ته دې ته احترام ولري چې دا درې پکې ډېر عمده دي بیرغ پیسې ملي سرود دا چې علما دا ټول سره دي یو ځای شي او هر هغه څوک چې افغانستان نه غواړي هغه سره به خپله خرابېږي دا د صحابه او خاوره دلته صحابه دفن دي دلته شهدا دفن دي دلته قاری صاحبان علما صلحا مجاهدین دا غیوینې دلته دي دا یو څو کسه کوزړب کرا پیدا شو د عمل قران ول غواړي نشو رانه مننه ریحان صاحب اړیکه لرو السلام علیکم ورحمت الله وعلیکم السلام خیر څنګه اخی خوشاله اوسې وروره مهرباني پښتنه وکړه وایې ته څه پښتنه نارلې وو مهرباني یو پښتنه دا د خپل خلکو یې اسلام معلومات ریحان صاحب دا خو زموږ ملي ارزښتونه شو اوس راځو د مسلمانانو لپاره د نورو لکه زموږ په هیواد کې د نورو هیوادونو ملي ارزښتونه یا مسلمانان له خپل هیواد نه نورو هیوادونو ته سفر کوي د هغوی ملي ارزښتونه ته احترام څومره لازمي دي ګوره یو خو ما په ابتدا کې ویلې اوس ځینې وروڼه داسې ونه وایي چې څوک چې برنامې سره ناوخته ملګري شوي کله ناکله دا ملګري د خبرې ته بیا داسې بدل انعکاس ورکوي که نه بل رقم خبره الټه اړوي ما په ابتدا کې ویلې چې هر هغه حکم یا یو شی چې هغه ملي منافع پکې وي او د اسلام سره په ټکر کې نه وي د ټکر خبره مې لومړی وکړه ځکه زموږ لومړی اساس اسلام دی بلې موږ مسلمانان یو بیا افغانان اگر چې ځینې خلک شته دی
په نورو ګونډي هیوادونو کې هغه د اسلام نمخ خپل ملک یادی بل باور کوي مولیان یادی او په زورګونو په لګونو خلک دغه تابعداري کوي بل دغه پسیدی خو هغه وای چې اول خپل ملک یادی بیا وروسته اسلام یادی مونږ وینا مونږ ته اسلام مخ کې مونږ ته اسلام مقدم دی او د ټول خلکو مونږ مخ کې مسلمانان شوی مې الحمدلله او بیا کافران شوی مې بل ټول دنیا راغلی په افغانانو زړه شین کړی دی خو افغانانو اسلام نه دی پریخي او دا زموږ لپاره افتخار دی او الله پاک دې د قیامت پورې افغانستان کی امن راولی وی الله العالمین دی افغانستان یو سوچا اسلامی هواد لکه څنګه چې دی الله دې همدسې برقرار ولري یو څوک چې ملک سفر وکړي اصول دا دی چې دغه ملک که هغه مشادغه ته احترام هم نه لري نو مجبور مکلف دی چې قانون په ځان باندې عملی کړي ځکه چې هغه د ده د شان او د شوکت سره په مخالفت کې بیا راځي که دی وکړي دی بیا په هغې باندې ګیریږي او هلته یې د ډار هم نه کیسې راځي چېرته چې قانون ماتیږي التی خلق کی چیرته چې قانون ماتی کی بیلته څنګه کیدا من نه رحم صاحب د اخری پښتنه هغه دا چې رازو مخکې تاسو په تقریبا نړا واچول خو رازو دي ته چې ملي ارزښتونو ته سپکاوی توهین څومره جرم دی شرط یره د ټولو خبرو نه داسې معلومې دل کنه د ابتدا نه چې یو شکل احترام ضروری وي نو داغه مخالفت کول یا داغه په مخالفت کې درېدل دا ډېر لوی جرم دی بل دا ډېر لوی جرم دی دا ډېر لوی مننه ریحان صاحب راځو د لیدونکو پښتنو ته لومړی پښتنه دا راخلو د سره شاده صرفانو پښتنه ده وی پی سی په ګټه خرڅول د یو میاشت دوه میاشتو په ګټه پیسې خرڅول جواز لري بعضې کارونه په دې صرافۍ کې کیږي سیرت صاحب محترم چې دا صحیح نه دي دا حرام دي سی باید په ډېر واضح ټکو باندې ووایم دی یو چاته ډالر په کلدارو کوي په نن قیمت کې یا یې بل کرنسۍ ته اړی یا یې بل کرنسۍ ته اړی چې کله هغې ته واړول بیا ورته وایي چې دوه میاشتې بعد یا درې میاشتې بعد به ما ته دوغنه ډالر راکړي خو دغه دوه نیم زره ګټه په نظر کې د ډالرو نیولې وي بل هغه ګټه د په نظر کې نیولې وي نو دی ورته دلیل دا وایي جنس بدل شو نو لیونیه که یې تا پکې دا ګټه نه وې نو تا یې د جنس بدلېدو ته بیا کتل فلهذا دا سود دی بل سود دی سیټه چې وهي سود دی شی موجود نه وي مبیا او اخلي سود دی ریټ راغلی دی په نیټ باندې هغې باندې هلته دونه واخله او دلته دونه واخله دا سود دی حوالی چې کوي د خلکو نه ډېرې پیسې اخلي ولته کمې ورکوي دا سود دی فلهذا د سود نه دې ځان وساتي او زه فکر نه کوم چې په نوره دنیا کې چې زه څونه ګرځېدلی یم چې اته نهه هېوادونه مې کتلي دي هلته دغسې صرافان نشته لکه په دې ملک کې چې دي دی خو ورته ثابت مارکیټونه او په منزلونو سرینو خو معلومېږي چې ګټه پکې ده که ګټه پکې نه وې نو بیا ولې دې خلکو داسې کول او ګټه یې په سود کې ده سود کوي سود کوي نوره دنیا کې تاسې وګورئ قانوني به چېرته یو سراب پیدا کړي حرمینو شریفانو ته خو د ډېرو خلکو تلل کېږي کنه دا اوس دا د لکونو مسلمانان تللي دي خدای دې د افغانانو په شمول د ټولو حج قبول کړي امین او زمونږ استاد د ټولو ګلونو لیدونکو د تخنیکي همکارانو د خدای په قسمت کې نو دلته هلته تاسې وګورئ تا لیدلی د سیرت صاحب ته تللی هلته به داسې دوه دوکان یو ځای د صراف ته ونه ګورئ یو یو دوکان به چېرته وي په یو مارکیټ کې به یو دوکان وي د صراف دلته خو هر څوک صراف دی ګډم صراف دی او شلم صراف دی او چې په پیسو نه پوهېږي هغه هم صراف دی او چې مکتب نه دی ویلی هغه هم صراف دی بس خو چې چا دوه روپۍ پیدا کړي دي هغه چک کړي هغه صرافي کړې صرافي جوړه کړې ده او بیا حرام لارې نه پیسې راوړي ګټي د صرافۍ د لارې نه چې کومې حرامې پیسې دا خلک ګټي ټول خپلې حلالې پیسې دي ورباندې مرداره کړي په صرافانو غږ کوم خبردار خپل اولاد خپل ځان د جهنم کندې ته مه غورځوئ په دغه حرامو پیسو باندې د دې داسې کارونو نه لاس واخلئ او دا کارونه مه کوئ مننه رحان صاحب د لنډې دمې وخت دمې ته ورځو قدر مون لیدونکو لنډه دمه لرو چېرته مزه یې له خپرونې سره اوسئ ولعن نور المبين نور خير المرسلين نور أمن وسلام نور حق ويقين سقه الله تعالى قدر من لدنكم بها خبروني تأخر أغلي ريحان سيب رازو مخي خور دو پختنه كوري لمرو پختنه داو سجد تلاوت پاردوا و کچیر ټول قران کریم دوی ختم کی او په اخر کې ټول سجدي په یو وارو کی کولای شي مشکل نه لري بالکل هغه دا غیر اره وی سجدي د پاره فقط بیل نه تړل کیږي نه ته دی یو سجده ده سلام هم پکې نشته مننه رحمان صاحب هم اډی کلر اډی کا اخلو السلام علیکم و رحمت الله السلام علیکم و علیکم سلام مهرباني پښتنه وکي ما د مولای سره نه پښتنه نه لږه ما مخکړه د کې خوب دي ته زه یو ماشوم په خوب کښې واخلم سپینې ټیکې کښې پېچلې وي او مړ وي کله چې زه په غېږ کښې واخلم ماشوم زما په غېږ کښې ژوندی شي سمه ده خپرونه ګوره ریحان صاحب په دې اړه معلومات درکوي ریحان صاحب راځو د دې خور بله پوښتنه دا وی پلار ته مونږ ماما وایو وی دا خو به ګناه نه لري
شرعا خو ګناه نه لري خو عرف کې خنه ده، ګنې شریعت د وجه نه مشکل نه لري. کولای شئ چې تاسو ورته پلار ووایئ، والد صاحب ورته ووایئ، دادا ورته ووایئ، بابا ورته ووایئ، کماما ورته ووایئ، شرعا ممانعت نه لري. راز عبدالرحمن رو پوښتنو ته دی چې ماشوم کله دنیا ته نوی راشي د ده د سر ویښتان کلول د شریعت له مخې لازمي دي؟ ضرور دي، دا خو حقیقه ده. حقیقه کې سر ویښتان لرې کېږي، هغه ضرور دي باید لرې کړي. د سرو زرو، د سپینو زرو یا د وړو د یو څه شي مقابل کې هغه چاته خیرات ورکوي، پیسې یا څه خیرات ورکوي. د دې ورو بله پوښتنه دا وایي، مور مې ضعیفه ده او د خپو تکلیف لري، او ډاکټران ورته وایي چې ته به په ولاړه لمونځ نه کوې، وایي په ناسته لمونځ ورته جواز لري. او چې سړی تکلیف ولري په ولاړه لمونځ نشي کولای، کولای شي په ناسته باندې وکړي. الذين يذكرون الله قياما وقعودا، نو خو چې سړی مریض وي تکلیف ولري، کولای شي په ناسته لمونځ وکړي، ستا مور بي بي هم کوي شي. رویا د هرات نه اړیکه نیولې، پوښتنه دا وویل له نامحرمه سړي سره غږېدل په ټلیفون باندې شرعاً جواز لري؟ که چیرې یو د ضرورت خبره وي، یو څوک د چا نه پوښتنه کوي یا بله موضوع داسې وي، کولای شي سړی داسې د مکر او په پښتو اوازونو ترې نه پوښتنه ونه کړي او خپله پوښتنه مطرح کړي، یا که زموږ د تخنیکي همکارانو سره کله د خپل ضرورت په رابطه باندې اړیکه نیسي، یا بل چا سره ضرور وي چې یو پوښتنه یو خبره وکړي، یا کور ته ټلیفون را روان دی، څوک نه وي چې جواب ورکړي، جواب ورکوي صحیح ده. نور جان او قربان خبرې دا حرام دي، صحیح نه دي. مننه رحم صاحب، بیا هم اړیکه لرو. السلام علیکم ورحمت الله. هلو، غږ درازي وروره، مهرباني پوښتنه وکړئ. غږ مې راځي، د جهان صاحب نه پوښتنه، زموږ خپلوان دی او دا قرضه چې و 60 روپۍ کوو، دا موږ 50 روپۍ کټ کوي. پڅشي کې دا نه 50 روپۍ کټ کوي د ځانه. ها سمه ده. رحم صاحب راځو، د داود ترور د پیښو پاکستان نه اړیکه نیولې وه، او پوښتنه وه ده ویل چې دلته زما یو دوست دی، ملګری مې دی، غواړي چې د یو چا سره نکاح وکړي، خو مخکې له دې چې د هغه نجلۍ سره نکاح وکړي، د جنۍ د خور او د مور سره یې مخکې نامشروع اړیکې لرلې، دغه جنۍ سره نکاح کېږي؟ هېڅکله نه کېږي. والنظر بشهوت توجب حرمة المصاهرة، یو چاته کتل په دغسې یو اراده باندې، دا خو لا بیخي دلته دوستی اعلان کړی ده. دغسې نظر چې چاته سړی همداسې وکړي، یو نظر هم بیا د هغې د خور سره یا د هغې د لور سره نکاح نشي کولی، باید دا سړی د دې نه ځان وساتي، دا نکاح ونه کړي، او دا څه چې کړي دي په دې باندې باید د الله العالمین جل جلاله نه بخښنه وغواړي. د همدې دپاره ضرور دا ده چې یو څوک خپلې خینې سره ډېر داسې ایښې پیښې ونه کړي، خپلې خینې داسې ډېرې ونه ګرځئ، را ونه ګرځئ چې څه ستونزه ورته پیدا نه شي. که خواښې ډېره ځوانه وه، خپل زوم دې نه ښکلی، ښه خبره ده، هوټلونو دې ورسره نه ګرځېږي، خیر دی، کور کې د همداسې ګزاره کوي، چې مې سره دې ډوډۍ خوري. البته دا اوس بیخي عام مروج ګرځېدلی دی، بس چې یو هلک یو کور کې نامزاد شو، هغه بیخي د هغه کور داسې شي چې د ملازم کار هم هغه کوي او د سرپرست کار هم هغه کوي. نو دا خو ټول دا ګناه ده، عظیمه ګناه ده، باید د دې نه ځان وساتي، او دا نکاح باندې مستقیماً تاثیر لري. نو د دې وجه نه یو هلک چې یو جلۍ نامزاد کړي او نکاح ورسره وتړي، هغه د هغې ښځه ده، نور نشي کولای چې دا ووایي. یو چا نه ما اورېدلي وایي، چا ویل چې د خینې سره سفر جایز دی، ما ویل په کوم دلیل باندې ورسره جایز دی؟ سبا چې دا ښځه مړه شوه، خو بیا یې د ورسره نکاح کېږي، د دې وجه نه ورسره سفر جایز نه دی. نو دې خبرو ته باید د خلک عمیق فکر وکړي، او جدي پاملرنه ورته وکړي، دغه چې هر څوک دی توبه دې وباسي، او د دې دغسې نه کوي. اگر چې په دغه ورور د کوم ملک نوم واخېست، هلته خو ډېرې خبرې داسې کېږي او ډېرې کیسې داسې کېږي چې پاک الله دې ورحمېږي، سړی چې کله دا اجتماعي صفحات ګوري، یا سړی د هغې ملک تلویزیونونه ګوري، یا د هغې خبرنامې ګوري، داسې خبر به پکې سړی واوري چې ډېر بوږنوونکی وي. اسلامي ټولنه کې په کار دادي خصوصا علماو ته، چې هغې په دې رابطه باندې ډېر څه وکړي، چې تر څو خلک د دې بدو حرامو کارونو نه منع کړي. مننه رحم صاحب، شکیله اړیکه نیولې، پوښتنه دا وایي، خسر مې پټی ګرو کړو او لاړو، په هغه باندې عمره وکړه، او د هماغه ګرو پیسو باندې خورما او نورې تحفې راوړې، او خلکو ته ویل چې دا خورما وخورئ، او د ده د عمرې د راتګ نه وروسته وایي هېڅ بدلون هم نه دی. نو ته څه کوې؟ بدلون خو هغه کې بدلون نه دی راغلی، نه دی پکې راغلی، اوس خسرې دی که نه؟ د انګورو د خسر هسې هم چندان سره ډېره جوړه نه وي، که هغه جیغ سم هم وي دا به پیدغه کوي. خو بهرحال خبره دا ده چې سړی عمرې ته لاړ شي یا حج ته لاړ شي، اول خو باید هغه سخي شي، چې بېرته راشي، که شوم وي چې سخي شي، زموږ جان چې لاړ شي بېرته راشي، هغه شومان شي. د حج او د عمرې د قبلېدو علامه دا ده چې سړی سخي شي، اخلاقو کې بدلوالی راشي، یعنی که مخکې بد اخلاقي کوله، کنځا منځا به یې کولې، د هغې نه باید لاس واخلي.
او تحفه راوړل نو کوڅو کې راوړي په وسی پورې مشکل نه لري راوړل شي من له حساب شکر لا اړیکه نیولې پښتنه دا و دوی چې ګیره پر خودل څه حکم لري هغه ویلې و ځینې خلک وایي چې اسلام په ګیره کې نه دی کنه او ګیره په اسلام کې ده نو دې کې خو شک نشته دی چې یعنی یو سړی کې ګیره خړلې وي دا کافر نه دی د اسلام نه وته نه دی خو ګیره د مسلمان زینت ده هر څونه چې په دې مخ باندې پتري و هي خسته کېږي ور باندې نه چار سار په پتري و هي په خسته کېږي نه مخونه د سیخکاری لکه دا کودالی نه خلک چور باندې ګوټ کې دی پټوي کې دا کودالی او دی وړې غټي کودالی خو دې لیدلې کې اغه سیخکاری نو خه خبر ده د ګيري پرې دی د ټول پیغمبرانو په مخ ګيره او د ټول علماو په مخ ګيره د ګيره خایسته او چې میړېم ګيره برېت خړلې او خزه امر سار اغه مې او ببو دا او دام یو ببو دا دوه ببوګان یو ځای شوی دی خه خبر دا د ګيري پرې دی سنت موکد دی پیغمبر علی السلام په خوشحاليږي الٰه العالمین په خوشحاليږي او دا ضروری دی چې باید پرې دی ګيره زینت ته زینت ګيره زینت ته نارینه په ګيره باندې خسته دي من د دې روبله پښتنه دا وې د خطبه په وخت کې د چاندي ټولول جواز لري نه من دي حرام دي د خطبه په وخت کې درود شریف نشویلې په جواب باندې زله کې ویلش پلاته نشویلې تحیات لله غونې بکینه چنده هم نشه غونډولې که چنده غونډای د اذان نه دی مخکې غونډه چې امام خطبه په هغه وخت کې به چنده نه ورنه اخري پښتنه عزت اړیکنی ول او چې دزګار سره د څوک قرضه تخلی شل روپۍ ته قرض اخلي بیا در نه پنځیش کټ کوي ودا خو بسوت کینه راځي لا سود د سیرت سیدا که 2 روپۍ د نه زیات اخلي کې 1 روپۍ د نه زیات اخلي سود ده دا دونه وګي دزګاګان دي چې د یار چشته ضرورت لري نشي کولای چې خپل یو مشتری خوشاله وساتي او هغه ته دا پیسې هم د سیور کې ځکه د ګټې د پاره جوړې کړې دي او دلته خلک پکې شریک دي خلک ته پیسې اخلي نو هر 100 روپۍ چې د نه زیات کټ کې دا سود دی په زیاتې دی او دکاندار نه کاډ اخلي که کوم روپۍ ګټي هغه به وګټي من نه ریحان صاحب دا چې د خبرونه د پښې ویل تاسو مننه کور مودان خوشاله مننه د شمشاد نړیوال ټلویزیون درنودونکو زموږ د خبرونه وخت هم دومره تر بیا چې تاسو په درانه خدمت کې حاضرې ګو تر هغه په لوی او مهربان رفس پارم روغ جوړ خوشاله اوسئ